د ټولو ناول په سټیج باندې بشران شاعران صدر محفل او سټیج سکرټری صاحب ډېره مننه او دستوره د ابتدار شاه منصوري خدای بخښي د کتاب د مخ کتنې ده په کار خو چې څنګه نظم نه کړو خو بهرحال یو غزل به د هغې نه تړالی کوم چې کوم وخت کې زما د جړاګانو سلسله وه چې کوم وخت کې زما د جړاګانو سلسله وه په هغه وخت په کار د دعاګانو سلسله وه او شعر دی چې د ښکلو بېروخۍ ورته په زړه باندې ډاډه کړم د ښکلو بېروخۍ ورته په زړه باندې ډاډه کړم که هر څومره اوږده د بلاګانو سلسله وه مننه او چې زلفې دې په شا کړلې په منډه رانه لاړې چې زلفې دې په شا کړلې په منډه رانه لاړې دا بیا دې د نازونو وداګانو سلسله وه او ایسوس ته نه خبر و چې نن مړی ته نه کېږي ایسوس ته نه خبر و چې نن مړی ته نه کېږي پرون خو په دې کور د خنداګانو سلسله وه او زما د استاد هغه مینه ماله لوی اعزاز و زما د استاد هغه مینه ماله لوی اعزاز و معاف کړی زما د خطاګانو سلسله وه او سرکار ته د جرم مخنیوي باندې قادر وي سرکار ته د جرم مخنیوي باندې قادر وي تا سکړه تا سم د سزاګانو سلسله وه او خپل زوړ تصویر ته ګورم په دغه بنیاد وایم خپل زوړ تصویر ته ګورم په دغه بنیاد وایم څه وخت کې په ما هم د ښکلاګانو سلسله وه د ټولو ناول په سټیج باندې بشران شاعران صدر محفل او سټیج سکرټري صاحب ډېره مننه او دستوره د ابتدار شاه منصوري خدای بخښي د کتاب د مخ کتنې ده په کار خو چې څنګه نظم نه کړو خو بهرحال یو غزل به د هغې نه تړالی کوم چې کوم وخت کې زما د جړاګانو سلسله وه چې کوم وخت کې زما د جړاګانو سلسله وه په هغه وخت په کار د دعاګانو سلسله وه او شعر دی چې د ښکلو بېروخۍ ورته په زړه باندې ډاډه کړم د ښکلو بېروخۍ ورته په زړه باندې ډاډه کړم که هر څومره اوږده د بلاګانو سلسله وه مننه او چې زلفې دې په شا کړلې په منډه رانه لاړې چې زلفې دې په شا کړلې په منډه رانه لاړې دا بیا دې د نازونو وداګانو سلسله وه او ایسوس ته نه خبر و چې نن مړی ته نه کېږي ایسوس ته نه خبر و چې نن مړی ته نه کېږي پرون خو په دې کور د خنداګانو سلسله وه او زما د استاد هغه مینه ماله لوی اعزاز و زما د استاد هغه مینه ماله لوی اعزاز و معاف کړی زما د خطاګانو سلسله وه او سرکار ته د جرم مخنیوي باندې قادر وي سرکار ته د جرم مخنیوي باندې قادر وي تا سکړه تا سم د سزاګانو سلسله وه او خپل زوړ تصویر ته ګورم په دغه بنیاد وایم خپل زوړ تصویر ته ګورم په دغه بنیاد وایم څه وخت کې په ما هم د ښکلاګانو سلسله وه